نن خبرونه کې له ننګرهار نه نوماندان لرم او همداشان له کونړه هم خبرونې ته نوماند راغلی دی او لومړی راسره په سټوډیو کې میلمه دی د ننګرهار نه ولسي جرګې ته نوماند ښاغلی میرویس یاسینی. یاسینی صاحب دا درېیم ځل دی چې له ننګرهار یې ولسي جرګې ته ځان نوماند کړی. ډېر ښه راغلاست ښاغلی یاسینی صاحب. او دا راته وایي چې څه وشول چې درېیم ځل لپاره مو بیا ځان نوماند کړ له ننګرهار ولسي جرګې ته؟ داسې و چې زه په 2015 کال کې چې کله انتخابات کېدل د هغې نه مخکې دوه کاله د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې د مستقلې ادارې رئیس پاتې شو. نو بیا هغه معینیت ته لاړ او بیا زه مسلکي معین کله چې پارلمان شروع شو علت دا و چې د خلکو په منځ کې د خلکو آواز ولرم، د خلکو په منځ کې اوسېږم، د خلکو آواز اوچت کړم او د خلکو په منځ کې پاتې شم تر څو چې ژوندی یم. دا مې خلاره وګڼله چې د حکومت نه دغه آزاد سیاست پارلماني سیاست چې اصلا ډیموکراسي د سیاست پوهان وایي چې ټول انتخابات دي په دغه افق کې پاتې شي. اوس داسې لوی کارونه په دغه دوو دورو کې خلکو ته څه کړي دي د ننګرهار خلکو ته، په ټوله کې د افغانستان خلکو ته چې بیا یې تاسو مجبوره کړی چې بیا خدمت ته راودن؟ تقریبا وکیل د افغانستان وکیل، بله، یو ځای وکیل د تعلیم په ساحه کې مې په لسګونو کسان هڅولي یا مې کار برابر کړی ورته چې هغه مختلفو ممالکو ته د درس لپاره مې لیکلي. دغه څه کال مې چې په یاد دي د وزیر محمد ګل خان متوسطه چې د روداتو په ولسوالۍ کې د نمرادري لیسه ترمیم، د کاشکوټ لیسه او د شهید قاسم لیسه په خیوه کې د ترمیم لپاره او بعضې سړکونه چې ټول مانه زه اوس وخت کم دی تمرکز نشم کولی او نه دا وخت ایجاب کوي، خو کوشش مې کړی دی چې خپلو خلکو ته خدمت وکړم. یو دوهمه په دې به ډېر ننګرهاریان هم ډېر په غوسه نه شي چې زما د کور دروازې دوی پر مخ خلاصې وي. څومره بیا مطمئنه سو بخې د دریم ځل لپاره بیا هم ولسي جرګې ته لاړم؟ عمومي خپل کار ته چې ګورم، د خلکو علاقې ته چې ګورم، کمپاین ته چې ګورم، نو اطمینان مې د حد نه زیات دی. فکر کوئ داسې څه پاتې چې په تېرو دوو دورو کې مو خلکو ته نه دي کړي که دریم ځل لاړ عمومي وبه یې کوي؟ داسې دی، بله. زه باید ووایم چې لومړی پارلمان او دوهم پارلمان ډېر فرق درلود. دوهم پارلمان فرق دا و چې یو محکمه پوره رای مدني حق دی، دا جزایی حق نه دی او نه حق الله ده او نه د جامعه حق دی چې په قانون کې حق الله ته جامعه حق ویل کېږي. یو محکمه راځي 2 شپېته کسان وباسي او بیا په هغې کې انتصاب کېږي، سلیکشن کېږي، بېرته راننباسي. ډېر وبخې چې وخت کم دی، مشخصا داسې څه پاتې دي چې خلکو ته یې وکړي؟ چې د ډیموکراسۍ نهادي نه کول، د قوانینو تطبیق، د حکومت نه نظارت او د خلکو واقعي اواز چې ټول خدای دی یو کس کار نه دی، بله دقیق، خدای وو کی چې ملت خنو مندان ولېږي او حتی تر شخصي منافع د نظارت موضوع ډیره مهمه ده او انتقادونه کېدل چې واکه سم نظارت نه شوف. تاسو د ولسی جرګې دی وګړي په توګه چې دوه دورې مو کار کړ، فکر کوي چې ولسی جرګه بریالۍ و د حکومت پر کارونو نظارت برخه کې؟ په اول کې تر یو حدا، په دوهمه دوره کې په همدې مشغول وو چې سره کم ډیر وشي. د میاشتې په اول کې د حکومت سره موافقت برای موافقت کول، د میاشتې په آخر کې د حکومت سره مخالفت برای مخالفت، یعنی د ډیرو اعضاو یا د بعضي اعضاو د خوا دغه مسله مطرح وه چې مخالفت برای مخالفت باید وکړي تر څو شخصي منافع تر سره. او وخت کم دی یاسینی صاحب، دا ځل کوم نوی پروګرام سره غواړي ولسي جرګې ته لار عمومي؟ زه باید ووایم چې اول خو د احتجاجاتو د تصویر مخه ونیول شي. هر وخت چې څنګه به دا کار کوئ د ولسي جرګې د ناظرینو په ټاکل په خپله انتخاباتي حوزه کې چې هغه ننګرهار دی، ما د معلمینو راتګ ځکه دلته اوس د دائمي وظیفه لري هلته اسنان او سوانې لري. دا خو دا د نوماندۍ برخه شو، زما دف دا وبخې قسم مې کلمات نوي کارولي چې ولسي جرګې ته لار عمومي کوم پروګرام سره؟ زه باید ووایم چې د هر شي ابتدا او مبدا صحیح راشي نو د هغې اخر هم صحیح راځي، او که نه که داسې نه وي چې غلط راشي نو تاسو را یا میره ود دیوار کچ تو سرایه پورې به بیا دا دیوال. یعنی مطمئن یاست چې بریالي واست په تېرو دوو دورو کې او دریم ځل به په هماغه ترتیب مخته ځئ؟ زه باید ووایم چې په اوله دوره کې بریالی وم، دوهمه دوره کې په دوهمه دوره کې بریالی خو ورته نه شم ویلی، ځکه بریالی ورته ووایم چې دا پارلمان بریالی و نو دا به ډېره بې انصافي وي. امیدوار یم چې د پارلمان موضوع به پرېږدو مشخصا تاسې په دویمه دوره کې یو بریالی
وکیل وای د ننګرهار خلکو لپاره زه باید وایم چې هو د هغې دپاره مې یو مسؤلیت هلته ایجاد کړی و. د هغې دپاره د خدمت یو فرصت و. د هغې دپاره د یو موقع و. مهرباني وکړئ بل د افغانستان پارلمان د ګاونډي هیوادونو د پارلمان سره څه توپیر لري یا مؤثریت او نقش یې څنګه ارزوي کوئ؟ تیوریټیکلي په تیوري کې ډېر قوي. زموږ پارلمان د امریکې د کانګرس او یا د امریکې د سنا کاپي ده. د ایران پارلمان نه د پاکستان پارلمان. ډېر تشکر صاحب، وخت پوره شو. ډېر افغان یاسین صاحب، ډېر تشکر، په خیر شئ.